د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم شپږ بیرشم نصیحت دا دی چې تاسو خوراک ورکوي، همدارنګه سلام اچوي، او د دې ترڅنګ د شپې لمونځ کوي. د خوراک ورکولو نه مطلب دا دی چې تاسو فقرا او مساکینو سره همدردی کوي، او د سلام اچولو مطلب دا دی چې کله تاسو تیریږئ که څوک پیژنئ که نه پیژنئ، هغه مسنونه طریقه چې د رسول الله دا دومره وی چې السلام علیکم و رحمت الله، ځکه سلام داسې اوبه دي چې د مسلمانانو په زړونو کې د محبت میوې تلاوده ورکوي. او د سلام په اچولو که هغه کس د ستا دوست هم نه دی، هغه به یو ورځ د ستا حمیم او ستا دوست وګرځي. او د شپې لمانځنه تهجد مراد دی، ځکه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په شپه کې الله رب العزت لپاره داسې یو ساعت دی چې په هغه کې که تاسو د دنیا او د آخرت خیر وغواړئ، الله به هغه تاسو ته درکوي، او دا هره شپه وي. نو که د شپې په آخره عصه کې پاڅو او داس وکړو او څو رکاته مونځ د الله لپاره وکړو، د خپل لاسونه رب ته پورته کړو، هیله ده چې الله رب العزت به د دنیا او د آخرت خیر مونږ ته راکوي. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویلې چې یا رسول الله، زه چې کله تا وینم د ستا په لیدلو باندې ډیر خوشحالیږم او سترګې مې یخیږي. نو ما ویل یا رسول الله، ما ته د هر شي په اړه ووایا. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم را تیری ابو هریره، هر شی له اوبو پیدا شوی. ابو هریره فرمایي چې ما بیا رسول الله ته ویلې، اید الله رسوله، داسې شی را وکیه چې د هغه په کولو جنت ته داخل شم. داسې عمل را وکیه چې د هغه په عملي کولو زه جنت ته داخل شم، الله مې جنت ته بوزي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم را ته ویلې چې خوراک ورکوه، مطلب دا چې فقرا و مساکینو سره مرسته کوه، او په زړه کې د اخلاص او صداقت ته ځای ورکه. د دې پر څنګ ته سلام اچوه کله چې په لاره باندې تیریږي، که ستا ماشوم مخې ته راځي یا مشر مخې ته راځي، مخکې د دې نه چې هغه په تا باندې سلام واچوي، تر پې سلام واچوه. ذکر رسول الله فرمایي البادی بالسلام بریء من الكبر، څوک چې په سلام باندې شروع کوي د نور نه مخکې، هغه د کبر نه پاک وي. همدارنګه صلی رحمی کوه، او د شپې په داسې وخت کې چې ټول خلک ویده وي لمونځ کوه، په سلامتی سره به جنت ته داخل شي. دا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وینا ده. ابن ابي دنیا و همدارنګه امام احمد رحمه الله دا حدیث په خپل مسند کې روایت کړی دی. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په دې لنډ نصیحت کې چې سخت کارونه هم نه دي، زموږ د دنیا او د آخرت خیر نغښتی دی، خو په دې شرط چې موږ یې په خلاصو غوږونو واورو، او د خپل په ورځني ژوند کې هغه موږ عملي کړو. همدارنګه حضرت ابو مالک اشعری د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل په جنت کې داسې خونې دي چې د باندې برخه یې له دننه او دننه برخه یې له باندې ښکاري، یعنی دومره شفافی او صافی دي. دا خونه الله رب العزت د هغه چا لپاره جوړه کړې ده چې خلکو ته خوراک ورکوي، سلام اچوي، او د شپې په داسې وخت کې چې خلک ویده وي هغه پاڅېږي لمونځ کوي. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، چې ستاسو کور ته یو فقیر او مسکین راشي ور وډبوي، د الله په نامه تاسو نه یو څه غواړي، هغه مه ناهیلې کوئ. که څه په کور کې لرئ ور یې کړئ، او که څه نه لرئ هغه ته ډیره ښه خبره وکړئ، او د کبر و غرور نه ځان وساتئ. څوک هم چې مخې ته راځي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق په هغو باندې سلام اچوئ، او د رب العزت نه ځان لپاره او تاسو لپاره دا توفیق غواړم چې الله توفیق راکړي چې د شپې په آخره حصه کې پاڅو، او د خپل رب ته ودرېږو، وژاړو، او د تزرو واجزي لاسونه پورته کړو، چې دا د محمد رسول الله عادت هم و. هغه څوک چې تهجد لمونځ کوي، د هغه عادت وي، د هغه په چهرت کې به نورانیت پروت وي، او الله رب العزت به تل لپاره هغه د بدو کړنو نه ساتي. دا تجربه ثابته کړې ده، په چهره کې نورانیت او تل لپاره متوجه کېدل ښو کارونو ته، دا د هغه خلکو عادت دی چې هغه
د تهجد منزل لپاره پاتی او ډیر په اخلاص سره رب تدریږي. همدارنګه حضرت عبدالله بن عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي چې یو کس راغی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې ای الاسلام خیر، ان رجولا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرئ السلام على من عرفت ومن لم تعرف، رواه البخاري ومسلم. يسرعي راغي رسول أكرم صلى الله عليه وسلم در رسول أكرم صلى الله عليه وسلم نبختنا وقرأ چد إسلام غر عمل تدي. رسول أكرم صلى الله عليه وسلم ارتو فرمائل چد وقو تخوراك ورکري او پر هغه چا چې ته یې پیژنې او که نه پیژنې سلام واچوي، دا په اسلام کې بهترین عمل دی. نو راشئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نصیحتونه اول خپله په خلاصو غږونو باندې واورو، عمل پرې وکړو، او بیا خپلو اولادونو ته د دې تعلیم ورکړو. ها بله ورځ چېرته ناست وم، یو ماشوم راغی کوټې ته، پلار یې د سریال پوښتنه تینه کوي چې د هغه نوم څه دی، د هغه نوم څه دی، د هغه نوم څه دی. دا ورته نه وایي بچیا چې ته کوټې ته راغلې تا ولې سلام وانه چوه، بچیا ته چې کوټې ته راغلې تا ولې د میلمنو سره روغبړ ونه کړه. او دا یې ترې پوښتنه ونه کړه چې د ستا رب څوک دی، ستا پیغمبر څوک دی. او دا یې ترې پوښتنه ونه کړه چې آیا تا نن سبق ویلی که نه دی ویلی. داسې پلار به د الله په حضور کې درېږي، الله رب العزت به د دغه اولاد په اړه د داسې پلار نه پوښتنه کوي. الله رب العزت دې په موږ رحم وکړي، الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وو دیرشم نصیحت هغه دا دی چې تاسو د خپلو ګاونډیانو او د همسایګانو عزت کوئ. هغه حدیث چې امام مسلم د حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه روایت کړی، هغه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او فرمایلی ما ته او فرمایل چې ابوذر، کله چې ته شوروا پخوي نو اوبه پکې ډیرې واچوه او خپلو ګاونډیانو ته پاملرنه کوه، هغو ته یې ورسوه. تاسو یقین په خدای وکړئ ډیرې زیاتې کورنۍ دي چې زه یې پیژنم چې د روژې په مبارکه میاشت کې هغوی وچه ډوډۍ راخستله او په اوبو کې خیشته کوله، په هغې باندې روژه ماتی کوله او په هغو باندې پیشنمای هم کوله. ډیرې داسې کورنۍ او داسې کورنۍ هم وي چې د هغو په دسترخانونو باندې شپږ اووه قسمه خوراکونه ایښي ول چې د هغو هغه زیاته باندې څلور پنځه کوره مړېدل، دوی به د خپل کور نه واخیستل بهر به یې ورته ول. د داسې انسان نه به الله پوښتنه نه کوي، د دې ګاونډي په حق به د دې نه پوښتنه نه کوي. د داسې انسان نه مونځ نه روژه هیڅ عبادت الله څخه منظور نه دی. ابوذر فرمایي چې رسول الله ماته ویلي چې ابوذره کله چې ته شوروا پخوي نو په هغې کې اوبه ډیرې واچوه، هغه لږې امسایه چې ستاسو په څنګ کې ګاونډیان دي هغو ته پاملرنه کوه، څه نه څه ته هغو ته هم ورکوه. حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یو ورځ په مسجد نبوي کې خوراک راټول شي، نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ما ته څه خوراک راکه او دای را ته ویلې چې هغه یتیمانو کور ته ویسه ده، اکور یې راوښود. نو زه لاړمه شپه وه، د هغو د کور ور مې وډبو، هغه ښځه راغله دروازه کې آواز وکړه چې څوک دي په دروازه کې. ما ورته ویلې چې عبدالرحمن بن عوف هم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ستاسو لپاره څه خوراک راستولی دی چې ستا په کور کې یتیمان دي. هغې کونډې هغې مسلمانې خور راته ویل چې زما یتیمان او زما ماشومان ډیر وږي ول، ماښام او مازیګر هغو خوراک غوښته، په کور کې څه نه ول چې هغو ته زه ورکړم. ما یو دیګی راواخیسته، په هغه کې مې اوبه واچولې، هغه مې په اور کېښوده او دا مې ورته ویلې چې زه تاسو ته خوراک برابروم، هیڅ څه نه ول. هغوی د دې دیګي نه تاوېدل راتاوېدل چې زموږ مورجانه به اوس موږ ته خوراک تیاروي. بالاخره په هغو باندې خوب راغی، هغه وږي ویده شول. نو اوس هغه ویده دی د خوراک ایسه زمنګ تر څنګ نور یتیمان دي چې زمنګ نه هغوی ډیره اړتیا لري خوراک ته، د هغو ته ورکړه. د هغه خلک ول چې هغو د همسایه په حقوق باندې پوهېدل، د خپل اولادونه یې وږي ویده ول، نه یې غوښتل چې هغوی د خوبه راپاڅي دا خوراک ورکړي، خو د خپل همسایه سره مرسته کوله. نن چې زمنګ څومره د لاسه کېږي خپل ګاونډي ته نقصان او تکلیف رسوو. همدارنګه بل حدیث بخاری
د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړه، هغه فرمایي: من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلا یؤذی جاره، ومن کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه، ومن کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیسکت. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کړي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: څوک چې پر الله او د آخرت په ورځ باندې ایمان لري، هغه د خپل ګاونډي او د خپل همسایه ته تکلیف نه ورکوي. نو د دې نه معلومیږي څوک چې د خپل ګاونډي او همسایه ته تکلیف ورکوي، هغه په الله او د آخرت په ورځ باندې ایمان نه لري. همدارنګه څوک چې پر الله او د آخرت په ورځ باندې ایمان لري، هغه د خپل میلمه ته عزت ورکوي، د خپل میلمه بې عزتي دې نه کوي. او څوک چې په الله او د آخرت په ورځ باندې ایمان لري، نو یا دې ښې خبرې وکړي او که ښې خبرې نشي کولی په مجلس کې دې ارامه کینی الله والعبد نه وایي. د میلمه قدر، د میلمه عزت د ستا خپله عزت دی. مخکې د دې نه چې هغه ستا کور ته راشي، د هغه رزق الله وخته ستا په کور کې آماده کړی وي. حضرت ابو طلحه انصاری رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یو ورځ په مسجد نبوي کې ناست و، یو سړی راغی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته ویل: یا رسول الله، زه ډیر وږی یم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آواز وکړ: څوک دی چې نن ورځ زما دا میلمه بوزي، د دې عزت وکړي، د دې قدر وکړي، هغه به ما سره په جنت کې یو ځای وي. ابو طلحه انصاری رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما ویل: یا رسول الله، ستا میلمه زه بیایم. را روان شم، کور ته راغلم، خپل میرمن ته مې ویل چې آیا په کور کې څه شته که نشته، ما د رسول الله میلمه راوستی. هغې با دیانته او با شهامته ښځې ما ته وویلې: دومره څه شته چې د خپل اولادونو لپاره مې پاخه کړي، خو هغه به زه وږي ویده کړم، ته د رسول الله میلمه راوله او دا خوراک هغه ته ورکړه. او چې کله خوراک ته کینئ، چې کوم چراغ دی هغه مړ کا، ته لاس کاسې ته وړه او مې خوره پرې چې د رسول الله میلمه مړ شي. ابو طلحه انصاری فرمایي چې ما داسې وکړ، هغه خوراک میلمه م وخوړه، دومره برکت الله پکې واچوه چې ما م وخوړه، زما ښځې م وخوړه، ماشومانو وخوړه، او دومره پاتې و چې ګاونډیانو ته هم ورکړه. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي: څوک چې په الله او د آخرت په ورځ ایمان لري، هغه د خپل ګاونډي ته تکلیف نه ورکوي، د خپل میلمه عزت دې کوي، او همدارنګه چې په مجلس کې ناست دي، که ښه خبره کولی شي ودې کړي، کنې هغه دې ارامه کړي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا نصیحتونه عملي کړو. همدارنګه بل حدیث بخاری او مسلم د حضرت عبدالله بن عمر او د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها څخه روایت کړی، هغه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: ما زال جبرائیل یوصینی بالجار حتی ظننت انه سیورثه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي: جبرائیل علیه السلام به ما ته تل د ګاونډي په اړه وصیت کوه، د همسایه په اړه به یې وصیت کوه. زما دا خیال شو چې ګاونډیانو ته به په میراث کې حق ورکول کیږي، یعنی دومره تاکید به حضرت جبرائیل علیه السلام د همسایه په اړه ما ته کوه. بل حدیث هم بخاری او مسلم د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت کړی، هغه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: قسم په الله هغه مؤمن نه دی، قسم په الله هغه مؤمن نه دی، قسم په الله هغه مؤمن نه دی. صحابه و کرامو پوښتنه وکړه چې څوک مؤمن نه دی یا رسول الله؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: د چا له شره چې د هغه ګاونډي په امن کې نه وي. تاسو ګورئ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا جمله درې واره تکراروي. ربه شو اوس به وګورو چې موږ خپلو همسایګانو او د خپلو ګاونډیانو سره څومره مرسته کړی او هغو ته هم څومره تکلیف رسولی، څومره هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې نصیحت او په دې وینا باندې عمل کړی، او څومره هم د دینه سرغړونه کړې ده. که د چا سترګې د خپل همسایه ته بدې شوي، الله رب العزت به دا انسان په خپله بې عزته کوي، په ټوله ټولنه او په ټول کلي کې به الله دا رسوا کوي. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تأکیداً دا مسئله درې وارې تکراروي چې مؤمن نه دی، مؤمن نه دی، مؤمن نه دی. څوک؟ هغه څوک چې د هغه د شره، د هغه همسایه او د هغه ګاونډي په امن کې نه وي. بله خبره چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نصیحت مسلمانانو خویندو ته کوي، هغه دا وایي چې ای مسلمانو ښځو، دا حدیث هم بخاري مسلم روایت کړی، فرمایي چې ای مسلمانو ښځو، هیڅ ګاونډي باید
د خپل گاونډي تحفې ته په بد نظر ونه ګوري، که څه هم د اوزې یا د یو څاروي ښکر وي. ستا گاونډۍ مسلمانې خورې چې د خپل وس مطابق تا ته یو شی په تحفه کې راځي، هغه ته هیڅکله په سپک نظر باندې مه ګوره. دا مسایل زموږ په کورنیو کې ډېر زیات دي، چې کله هغه غریبه هغه بیچاره د کوره ووځي، نو ټول د هغه تحفې پورې او د هغه هدیې پورې خاندي چې دا یې څه راوړي. خو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو د خپل ګاونډۍ تحفې پورې هیڅکله مه خاندئ، د هغې سپکاوی مه کوئ، اگر که تاسو ته په تحفه کې د یو څاروي ښکر هم راوړي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا نصیحتونه په خلاص غوږونو باندې واورو، تر څو چې الله رب العزت عزت د دنیا او د آخرت زموږ په برخه کړي. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم اته دیرشم نصیحت هغه دا دی چې تاسو له مسکینانو سره مرسته کوئ او د مسکینانو سره مینه کوئ. حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ماته زما خلیل او زما دوست یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم او وصیتونه او نصیحتونه کړي دي. اول دا چې زه به له مسکینانو سره محبت کوم او هغوی ته به نږدې کیږم. هغه څوک چې واقعي مستحق دي، هغه څوک چې مسکین دي، هغه سره باید موږ او تاسو مینه وکړو او هغو ته نږدې شو. هغه ډوډۍ چې ته په واده کې پخوې دا ولیمه ده، دا حق د اقرباو د مسکینانو دی. نن راشي چې موږ خپل واده ته څوک راغواړو. هغه مسکین او فقیر چې زموږ د واده ډوډۍ ته راځي، هغه غریب د دروازې شاته ناست دی، څوک هغه ته څه ورکوي هم نه، بلکه فلانی حاجی صاحب، فلانی مولوی صاحب، فلانی خان پسې کاټم استولی او هغه راولو په کور کې یا په هوټل کې کینو. الله به تا نه پوښتنه نه کوي؟ یا هغه رواجی ختمونه او خیراتونه چې نن ورځ زموږ په کورنیو او په ټولنه کې رایج دي، خیرات د چا لپاره کوي چې حاجی صاحب پسې او مولوی صاحب پسې کاټ واسطه یې، که دا حق د مساکینو دی؟ ختم د قرآن وکړو، خیرات وکړو او کارت واستوو چې زما په دې ورځ باندې خیرات دی. هغه مسکین او فقیر بیچاره چې وږی دی، په ورځو یې څه خوراک نه دی کړی، د ستا دروازې شاته راشي، هغه غریب ته څوک ځای هم نه ورکوي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحت او وصیت دا دی چې تاسو د مسکینانو سره محبت کوئ، هغوی ته نږدې کیږئ. د انسان عزت په دارایی او په سرمایه نه دی، ګوره په پیسو نه دی. که څوک دا ګڼي، هغه خپله بې عزته دی. د انسان عزت په تقوا دی، د الله په ویرې دی. همدارنګه ابو ذر فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دویم نصیحت او وصیت ما ته دا وکه چې په دنیایي چارو کې به تر ځان ټیټ سړي ته ګورم، نه لوړ سړي ته. ټیټو خلکو ته وګوره، هغه چې په څه ژوند تیروي، اوچتو ته مه ګوره، تر څو د هغو فساد او د هغو تکبر تا په فتنه کې وانهچوي. په زړه کې ترحم ته ځای ورکړه، شفقت ته ځای ورکړه، تر څو چې کولی شي په دا ټیټو خلکو باندې انسان شفقت او رحم وکړي. دریم دا چې زه به صله رحمي کوم، که څه هم هغه پر ما باندې ظلم کوي. خپلو خپلوانو سره خپلولي مه پرېږدئ که په تا ظلم هم کوي. یو هغه دی چې مفسدین دي، په فساد و فحشا کې گرفتار دي، دا الله درته وایي، رسول درته وایي، پرېږده. اما بغیر د څه موجب نه او په لږ نزاکت باندې هیڅکله خپلولي چا سره مه پرېږدئ. او څلورم دا چې لا حول ولا قوته به ډېر وایم، لا حول ولا قوته الا بالله العلي العظیم، الله به دې د شیطان د دوکو د وسوسو نه ساتي. پنځم دا چې حق خبره به کوم، که څه هم ترخه وي، ځکه هغه انسان چې په حق خبره باندې خلک خفه کي، الله راضي کي، هم به خلک راضي وي، هم به الله راضي وي. او هغه څوک چې حق خبره نه کوي، چې په خلکو باندې بده لګېږي، چې خلک خوشحاله شي نو الله ناراضه شه، نو هم به الله درنه ناراضه وي، هم به خلک درنه ناراضه وي. شپږم دا چې په دیني چارو کې به د هیچا ملامتي پروا نه کوم، ته حق بیانوه. دین د الله مخلوق ته په سمه توګه چې الله او د هغه رسول ویلی، هغه بیانوه، که خلک هر نوم درباندې ږدي ږدي وایي، تا ته څه نه شي رسولی. رسول الله ته خلکو کاهن ویلي، جادوګر ویلي، شاعر ویلي، مجنون و لیونی ویلي، خو هغه کله هم د حق خبره پرې نه ښودله. نو ته هم په ځانګړې توګه زموږ علماو دعوتګرو، د الله دین بیانوئ، د حق خبره کوئ، که خلک هر څه وایي وایي به. اووم دا چې د خلکو به د هیڅ شي سوال نه کوم، څه چې غواړم هغه به د الله نه غواړم.
همدارنګه بل حدیث بخاری او مسلم د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی، هغه فرمای چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل: الساعی علی الارمله والمسكين كالمجاهد في سبيل الله واظنه قال وكالقائم الذي لا يفطر وكالصائم الذي لا يفطر. رسول الله فرمایل کوندو او مسکینانو سره مرسته کوونکې د الله په لار کې د مجاهد په څیر دی. راوی وای زما په ګمان رسول الله دا هم ویل چې د هغه مثال د داسې عابد په شان دی چې نستړی کیږي او د داسې روژتی په څیر دی چې تل لپاره هغه روژه نیسي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې مسکینانو سره مینه وکړو، هغو سره محبت وکړو. نن ورځ قدر د هغه چا دی چې هغه پیسې لري، اگر که هغه فاسد وي، اگر که هغه د دینی امور پابند نه وي، د هغه خلک عزت کوي، هغه سره مینه کوي. او که هغه خاندي نه چې هغه خبره کوي دا خوشي خوشي ورته خاندي، نه مفسد پرېږده، بلکې هغه چا سره مینه کوه چې هغه د الله د امور پابند وي، اگر که هغه مسکین او فقیر وي. همدارنګه حضرت علي کرم الله وجهه فرمایي چې یو مکاتب او غلام ماته راغی چې ماته خپل مولا ویلي چې دومره پیسې راکه تا به آزاد کړم، زه دا پیسې نه لرم، ترا سره مرسته وکړه. حضرت علی کرم الله وجهه فرمای ما ورته ویلی که دی خپکه وی داسې کلمې به در وخیم چې ما ته رسول اکرم صلی الله علیه وسلم را ښودلی دي، که د غره په اندازه قرض در باندې وي هم به یې ادا کړي، که د غره په اندازه په تا باندې هم قرض وي د هغه کلماتو په برکت به ادا کړی شي. او دا دعا وایا چې اللهم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. ای الله، د حرام په مقابل کې خپل حلال مال ما ته راکافی کړي، او د خپل فضل په واسطه مې له نورو مستغني کړي. نو دا د تل لپاره زموږ ستاسو په ژبه باندې ویرد وي، او الله دې توفیق راکړي چې د رسول الله دا نصیحتونه واورو، چې الله عزت د دنیا او د آخرت راکړي.